Linuxer de Microsoft și pagăm terzi. Păi și pagăm terzi că mungă fain minute, dar de asta am zis mungă fain minute, de fain minute cu mungă câmp ca manu ne voi, nu mungă sef ca manu, o varsarea sef as ca manu, varsarea de o bălă așa de da am vă cu iduc via o guru. Ca oare computer zdacle, computer tehnicul ne zdacle, nu zama channel, subscribe la de zângă la ma, ham fară ca. Căci de video khăvă nu, lag mu hier nici varsarea comment zăruri de. Comment rata ua ca, căci de pe computer ke mușkil lare, cum a pukhtă na lare pe comment ke rata ua le gai. Sama da? Varsarea ca YouTube ke mușkil lare, ca Facebook ke mușkil lare, ta su ca vala și lama să ca pukhtă na uclă. A, seria. Sama da? Lor la de computer pe screen guru. Welcome Afghan Word Education YouTube channel. Nen sara de Microsoft Word spagam darz de. De la mac ce pe spagam darz bande pel clu kine darz bande lek nazira wa cha munga munga pe mukini darz ki new wale au pa na wale new ki mung sara nova safa classic ki upan ki mung sara ha ga document classic ki chi kum munga saf kade di. Nen bia ham mung sara darz de pe file menu ke file menu ki mung sara darz de pe saf ke de au saf as kaman pedik mung sara darz de di saf kaman mung sara che kar ke saf kaman mung sara da kar ke chi mung ta document saf au saf as kaman che mung sara do hum zali saf te dil ta ba famali to ru guru ze no saf ha klam control n kalam che control n wa gas saf markaz ta ka ra sara lag ba gat kam ta arzan sara ha poi che kh pe poi che ra ke ta ke to bot ha zal ta equal point shift sefer shift ne ha kala che ma sara da saf ha class ho sho zgwar ma che da us saf kam da saf kar che da saf kawal yani saf da che da saf ta warm desktop sa desktop sa de che spun saf ta وګورم سره دا غنوم چې کوم راغله سیف دا موږ سره پیشنهادي نوم راغله ښه ایم اس اوډ لو خانم ته دا پیشنهاد شو دا چې د سیف ډاکومنټ په نوم سیف کوم یعنی سیف ډاکومنټ سره کوم ځین راځي وګوره موږ سره دی زی ساحه څخه راځي موږ سره اول پروف چې دا ما سره اول خط کې موږ سره شی راځي ما ته حالت بیا سجشن ما ته راکې پیشنهاد ما ته راکې چې دې په نوم ته سیف کا ما ته شی راکې ډیسټاپ سره سیف ډاٹ او بل خبر په صاف کې چې د موږ سره دا وګوره زه دا ډیسټاپ په سره صاف تا ماخه ما سره صاف شو ښه دا ما سره وګوره ډیسټاپ په سره صاف شو خو زه اوس کولای نه شم چې د دې په نوم دا زه بیا صاف کوم وګوره زه دلته راځم صاف واهم دا ما سره نه صاف کیږي د صاف کار فقط دا ده صاف کار موږ سره شي فقط یو ډاکومنټ په یو ځکه په یو نوم صفتیږي موږ سره فقط د صف کار موږ سره دا ده دومره نور خبره په دې کې نشته زه وګوره که بیا زه چیرې کوشش وکړم صف راسره نه صفتیږي دلته ما سره فقط یو ځل ما سره دلته صف شوی ده که بل ساحې کې موږ غواړم زه دا صف کړم ښه وګوره زه دا غواړم چې بل ځای کې صف شي هم ما سره بل ساحې کې نه صفتیږي صف موږ سره فقط یو ډاکومنټ موږ سره یو وار صفتیږي صف از موږ سره چی کار کوي صرف از موږ سره دا ډاکومنټ دی ما سره کنه دا ډاکومنټ ما سره په څو ساحو کې صفتی او په څو موقعیتو کې ما سره په یو نوم هم صفتی ما سره صرف از ما سره کار شو کنه په یو موقعیت کې په څو نومونو باندې ما ته دا ډاکومنټ صفتی یو ګرځه په یو موقعیت کې دا صفتا ما د سټاپ په سر ښه نوم ورته چی ور کوم یو ور کوم صفتی کرا سره ښه صف شو ما سره کومه دا کومه دا ما سره صف شو ښه زه غواړم چې دا بیا هم صف کومه بیا راځم صف استا د سټاپ پر سر دا ته صف و دا مې د ټکو هغه کې صف کومه دا تو یعنی دوا صف کا تو په نوم مې صف کا وګوره دوم دا کومه نو سره چیرته ده دا ده دا مې دوهم دا کومه کا غواړې درېم هم صف کې په یو موقعیت کې ګوره ما سره صف دی ښه هم فقط باید نوم ته ته تغییر ورکړي په یو نوم یې نشه صفتولی زه دلته غواړم چې دا فایل هم ډیسټاپ په سر صف کړم ښه نوم یې چې ورته ورکړي یو مې ورکړي نوم ښه ما سره دلته نه صفتېږي باید وایي دلته ته دا نوم تغییر کړي ښه موږ سره صف اس کار دا دی فقط نوم یې ته تغییر کړو په یو موقعیت کې موږ سره په څو نومونو صفتېږي نوم ورکوم تری صفتې کړه سره ما سره به درې صف شوي دغه دی د سیف اس کار دا ده ها موږ سره په سیف اس کې بل کمان ده کار چې ډاکومنټ ته موږ پاسورډ ورکو ښه راځم فایل ته دې راځم سیف اس سره سیف اس نه بعد بروزر ته
وروزار ته چې راغلم دې نه مخکې چې زه دا سب کومه راځم ټولس ته ټولس ته چې کله راغلم ټولس نه بعد راځو جنرال ته جنرال ته چې کله راغلم مونږ ته دلته دوه پاسورډ لري مونږ کولی شو چې په دوه رقمه خپل د ډاکومنټ ته پاسورډ ورکړو یو چې دی پاسورډ ټو اوپن او بل چې دی پاسورډ ټو موډیفای پاسورډ ټو اوپن ما سره شي کار کوي فقط دا د لوستلو لپاره استعمالیږي او پاسورډ ټو موډیفای دا د څه لپاره استعمالیږي فقط د تغیراتو لپاره ما سره دلته استعمالیږي یعنی ما سره شي کار کوي دلته پاسورډ اوپن مونږ ته زه دلته مری په شکل به اوسخه پوه شي ما سره پاسورډ اوپن شی دی فقط چې یعنی ما سره د خلاص شي تغیرات دې پکې رهنه شي زه پاسورډ اوپن ورکوم یو ها پاسورډ موډیفای ورکوم دوه یعنی پاسورډ ورک جدا پاسورډ ورکوم دلته ما هم بل پاسورډ ورک یعنی تغیر پاسورډ ورک دلته مې دوه ورک زه دا اوکی وهم دلته رانه دوهم ځل کنفرم پاسورډ یعنی دوهم ځل ما ته پاسورډ راکا پاسورډ ټو اوپن ما ته د پاسورډ اوپن ما سره کوم پاسورډ یو اوکی باکی او د موډیفای پاسورډ ما سره شو ټو اوکی باکی دا د چکل اوکی کې صاف وای کله چې صاف کې زدا کلوزم لازم ما سره دا ډاکومنټ ډاکومنټ 3 را سره وه کله چې دا خلاص ما وګوره ما نه درته کوم پاسورډ اول غواړم ما سره اوپن یعنی هغه پاسورډ ما سره وایي چې ریډان فقط د لوسو لپاره استعمالیږي اوپن پاسورډ مانه دلته غواړي کنه یعنی هغه کس ته دا پاسورډ ته ورکه کنه چې باغې ته اعتبار نه لري اول پاسورډ ما سره چې یو ښه اوکی کیا ما سره اوس کچی رابل پاسورډ نه دا ډاکومنټ زه کتل شم ریډ آن لیو ګوره دا ډاکومنټ کتل شم ما سره دا ډاکومنټ دا ګوره او تغیرات وکړ اوسل نه شم ګوره فقط د لوستلو لپاره ما سره دا استعمالیږي کنه چې ته غواړي یو ډاکومنټ کې راته څوک تغیرات رونو دي ته کولی شي د پاسورډ څخه هم کار واخلي کنه موږ سره دا ډیر ښه کار کوي دې خواله چې کنه د پروټیکټ ډاکومنټ څخه موږ سره دا کار کوي اوس ما سره دو پند لپاره یو پاسورډ او د موډیفای لپاره ما سره ټو دا دوم پاسورډ هغه کس ته ورکړه چې ته غواړي هم پکې تغیرات راوړي کنه چې اتباری کې سی کنه هغه دوم کس ته دا پاسورډ ورکول شي وګوره دې کې زه اوس تغیرات هم راوړل شم کنه وګوره دې رنگ کې زه لږ تغیر راوړم رنگ کې تغیر راوړم د ساز مې هم ورته د بولټ حالت څخه مې سکم په دغه طریقې باندې موږ کولی شو چې پاسورډ ورکړو خو دا پاسورډ موږ سره ډېر مهم دی د کوم پاسورډ نه پروټیکټ ډاکومنټ ما سره ځکه دلته پروټیکټ ډاکومنټ پاسورډ کې تغیر راغلی چې اوپن دا ما سره اوپن کې کار کوي ښه وګوره زه دا پاسورډ له منځه وړم دې سره ښه دا مې له منځه وړو اوپن پاسورډ دی دا ما سره پروټیکټ ډاکومنټ چې دی کوم ما سره دلته دا د اوپن پاسورډ دی چې کله ما سره خلاصیږي ښه دا مې له منځه وړو او دا غواړم چې صف کوم صف مې کته وګوره زه خلاصومه دا دلته ما سره فقط موډیفای پاسورډ راځي ښه کوم پاسورډ راځي موډیفای دا پاسورډ ګوره ما سره موډیفای پاسورډ دلته ما سره راځي او بل پاسورډ کومه لمان ځای وړو کنه موډیفای پاسورډ ما سره چی وټو یعنی د واری کال لپاره دا وګوره را سره خلاص شو بیرته پاسورډ ورکوم دي نه پاسورډ ما سره یو پاسورډ ورکوم یا ټیکری وړي دا پاسورډ ها غواړم مسجد بیرته دا پاسورډ زل مانځه وې سم د ډاکومنټ تری نه راځم دا اوپن کومه پاسورډ ما سره یو اوپن د پاره موډیفای د پاره ټو را سره دا را سره خلاصو هغه طریقه ما کو سکو رازو صاحب اساس صاحب اساس راز بروزر تا بروزر نه بعد رازو ټول څه ټول بعد جنرال جنرال ته چې کله راغلو کنټرول آوي کې او ډیلیټ بو وای یا کا ډیلیټ نو وای دلته بک سپیس مو هم سره کی اوکی وای کی مون سره پاسورډ لمزه دي صاف را وای حتمان ها د ګور ما چې ما سره تیا پاسورډ لمزه تل نه دتل زه دا خلاص ما کله چې می خلاص کو ګور ما سره مکمل ډول باندې پاسورډ لمزه تل کچی دی ویډیو خوا لایک او شیر کې او ور سره کوم انډیوال یا ملګری په جنې کنه کمپیوټر درسو سره مایکروسافټ درسو نه یا د کمپیوټر درسو نه کې انګلیسي په جنې فقط دا ویډیوګانې ورته وکړي چې هغه هم یو څه ناسه درس زده کی سوال پیشنهاد انتقاد لري کمنټ کې ولیکي خو ورځ ولري